د لویدیز حوزې د علماء شورا نوبتي غونډه د الحاج مولوي محمد کبابیانی په سرپرستۍ جوړه شوه. د لویدیز حوزې د علماء شورا مرستیال په دې غونډه کې د قول او عمل په هکله خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې هر څوک چې خپل د قول پر خلاف عمل کوي منافق دی او د دنیا د ناکامۍ تر څنګ په آخرت کې به هم سزا وویني. نور حال زما د همکار په راپور کې د لویدیز حوزې د علماو او روحانینو شورا نوبتي غونډه نن د ډېرې شمېر دیني عالمانو په شتون کې جوړه شوه. د دې شورا مشر چې د لویدیز حوزې د علماو شورا مرستیال الحاج مولوي محمد کبابیانی کوله، پکې د قول او عمل پاک له خبرې وسوې. ښاغلی کبابیانی وویل هر هغه عمل چې د قول خلاف وي په اسلام کې